المرشولي ستورو تا دي نوكتل صاحبانو رو تا دي نوكتل او پکت کامت چینار چینار جانانا پکت کامت چینار چینار جانانا مونگا نسکورو تا دي نوكتل او یای چه خالق استا پا بادشاہی میں جار کے خالقا ستا پا بادشاہی میں جار کے غٹو کمزورو تا دي نوكتل او توفانا دیسترگو خمڑ کرے گنی توفانا دسترګو خمر کړې کاني څه سړی خور ته دینه وکتل ډیر مننه چې د بل د گریواننه مې شلولې وې تڼۍ جفنان صاحب د بل د گریواننه مې شلولې وې تڼۍ نن ځکه خپل گریوان زری زری را شو کوم ملیاره د ازغو سره د ګوتې جنگوم ملیاره د ازغو سره د ګوتې جنگوم لباغ نه د سرو ګلو غنچې را شو کوم او زما په حق منکرا بسته هیڅ نه منم زما په حق منکرا بسته هیڅ نه منم قسم دی چې د لاس نه د تصپیره شو کوم او نور حق لک مسلمان یم خدایو عادت مشتا نور خو کلک مسلمان یم خدایو عادت مشتا طوفان زرو زی د بل د خلې را شو کوم او د څو نور شیرینه دی چې سپیره مزدور دی شم د سوال په تور ککړ دی نه شم سپیره مزدور دی شم د سوال په تور ککړ دی نه شم پښتون زلمی یم خدایا مړ دی شم خو پړ دی نه شم او د زړه ټکور دی شم د واورې غوندې سپین دی شمه د زړه ټکور دی شم د واورې غوندې سپین دی شمه د سترګو تور دی شم د خاورې غوندې خړ دی نه شم او د چا و پښو ته دی د مځکې غوندې ښکته نه شم د چا و پښو ته دی د مځکې غوندې ښکته نه شم چې د چا لاس نه را رسیږي دومره لوړ دی نه شم او کوږ ووږ دی شم خو د موسا غوندې په لاس ته ورشم کوږ ووږ دی شم خو د موسا غوندې په لاس ته ورشم طوفان هسې د سوالګر د لاس لوړ دی نه شم ډېره